قانونو پر رابطه نو مجموعه زمنګ په لغمان کې مجموعه باغونه چې جوړ شوی دی کم از کم د میوادارو اونو 2015 پورې باغونه ورته جوړ شوی دی او د باغونو کې چې مختلف مسمر نیالګي کې نول شوی دی چې هغه بعضې یادولی شو چې مالټه ده لیمو دی او زردالانو شپتالو دی او خاص کر سره املوکان دی دا ډېره ښه نتیجه ورکړې ده او ترتیب ورته د کانونو ته دا کار ورته برابر شوی دی. په دې رابطه باندې موږ پوره کوشش کوو چې د کانونو دپاره د باغداري په رابطه زیات سهولتونه ورته برابر کړو او زیات باغونه ورته جوړ کړو. خاص کر د سرې په رابطه سونا یوریا ورته ورکړی شوی دی، دیو ته چې دی بیا ډی پی ای ورکړی شوی دی او د وسایل او وسایط د باغونو په رابطه ټول اجزا ورته ورکړی شوي دي.